دا الکترولیټک سیل دی. الکترولیټک سیل کې به موږ ایکسټرنل سورس اپلای کوو. ایکسټرنل سورس چې کوم دی هغه ما د انوډ سره اټیچ کړی او انوډ موږ د ګریفایټ یعنی د پنسل چې کوم نب دی هغه نه موږ جوړ کړی دی. او دلته زموږ سره آیرن دی یعنی کې ما راغستی ده او دا زموږ سره کیتود دی. انوډ ما د پازیټیو سایډ سره اټیچ کړی دی، کیتود ما د نیګیټیو سایډ سره اټیچ کړی دی. دا زموږ سره سالټي واټر دی. دې ته زه دا دواړه ښکته کوم. اوس به کیمیکل ریاکشن کیږي. ګورئ دغه کیمیکل ریاکشن پروسس به کیږي. ګوره تاسو ته په دې کې د ویډیو کې اواز هم درځي. کیمیکل پروسس کیږي. اوس چې کله موږ په سالټ یعنی سالټ موږ واټر ته ور واچو او بیا یو ایکسټرنل سورس اپلای کړو څه ته د سیلز ته، نو په دې ځای کې هایدروجن ګیس پروډیوس کیږي. نو چې کله هایدروجن ګیس پروډیوس کیږي نو هایدروجن ګیس خو ورخلي دې ته چې کله موږ لیټر دغه کوو نو دا به داسې شغارې غوندې کوي، دا به داسې اواز غوندې پروډیوس کوي. د دې نه مقصد دا دی چې دلته هایدروجن ګیس پروډیوس کیږي. اورې اواز دا سره هایدروجن ګیس اواز دی.